ما جنازه کړې و نو یو غسخات چې ویشي هغه را پسې راغی وی چې دا جنازه تاسو وکړه دا تاسو امانت دی ما چې داسې وکړو نو 500 لوټو مال دا څه کول جنازه دې کړې ده په دې ځای کې مې داسې نه غواړم ما ورته مال ما جنازه په 500 روپۍ کړې ده مال 500 روپۍ راکړه ما جنازه وکړه جنازه خو ما فرض حدیث کې راځي چې یو مسلمان په بل مسلمان باندې شپږ حق دي شپږ حق یو حق پکې دام دی چې مسلمان مرشي نو جنازه به کې تاسو وګورئ د جنازو سره چلاړ شي شیخان میخان چې نو هغه جنازې ته ورشي کوي او کوم دا غوړ غوړ د ګډي ځامن چې دا د سلري ولاړی لکه د خرجویا پتا جنازه فرض نه ده ته ولې لري ولاړی وزه غیرس خو کمزور شوم ملک او چې څه وخت او ما په قبر تقریر کول چې دا غوړ غوړ بلري ولاړ ورته دې خورشي دې خورشي نو ټول به میرانیز دې کړو دا به مې ورته په سنبای کې ستنې والی د یو مسلمان په بل مسلمان شپږ حق یو حق په کدام دی چې مرشینو جنازه به کې کتا د جنازه او نکړه او ته جنازه سره تله نو د قیامت پر ورځ بروان جنت ته دامړې تار ایثار کی چې ته زما جنازه سره تله وي او زما ته حق پاتې دی زما حق راکړه کوم ځای نه به ورکې کته ما ته د جنازې مون ناراضي آسان چل درته خیر د مليانو لاندې پرېدا غنه تاسو د کولې شی او نه زده کوي چې نویت ان ودي لله تعالی اربع تکبیرات صلاه الجنازه الثناء لله تعالی والدعاء لهذا الميت اقتديت بهذا الامام متوجها الى جهه الكعبه الشريفه الله اكبر درځي تعالی ها هو ته طالب چپ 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 ورګه یو غیر طالب درته ګور سم سترګې ټیټې کړې خدای بندگانو سوچو سبکی کم خوابزه وی خبر نیم چی راوستم لکما خبر نیم چی راوستم لکما اس میں کم طرف تاستوی چی دروما رحمان بابا وی خبر نیم چی راوستم لکما تاستا پتا ده چی کم زی نی راوستی کم زی چرته د پلار په ملا کې نطفه واو چرته د مور په سینه کې نطفه واو چرته د مور په رحم کې یو ځای کړې دواړه نطفه واو چرته بیا تستا ډانچه جوړ کړه چرته بیا ورته لار ولاو کړه راي وسته کم ځای نه راوسته خبرې دې ځان خبر نه يم چې راوستم لکما اوس مې کم طرف تاستوي چې دروما لکړون چې لاس د بل په وګکیږي اس جوور لړ نبی ور معلوما او دنیا کې روندې د بل په وګ د لاسې خده اس پتن لګي چې په خېپ چته دی خېجري او کلام نه دی کوزي کم فارغ دی او کم خوا بزي کم خوا لاړې ته چې مرشي پوي چې کم خوا لاړم په دې پوي چې مرشم چې زما روح کم خوا لاړو علیین تلاړو کسجین تلاړو جنت تلاړو که جهنم تلاړو بدن می کم خوا لاړو الله خدای قسم چې دا ستا بدن ما په دې سترګو لیدلې دي په دې سترګو قبر پرانیستو مړې تیرې استو کلی ته وړو چې تخته تیر لری کړه د دولې شتومره لوی لوی لړمان تیر ووت او دومره وختو زه پاس ورته ولاړم او داسې غبراو شم چې مړ می بوټو وت خپل چې تاسو بدن سره بسکیږي او ستا روح به کم ځای ته اس خبر نه يم چې راوستم لکما اوس می کم طرف تاستوي چې دروما لکړون چې لاس د بل پوګه کېږدي اس جوور لوړه نبی ور معلومه اس جوور لوړه درته والله که پته لګي چې کم خوا روانه زیب کم خوا انجام بدی څه دا کور دا بچی دا خزا دا نظام زندگی دا بهر څه پاتې په دې پوهیږي دا اصلي خزې زوی چرې دا خبرو چې تا یو سړی ډېر په مینه وغواړي او بیا درته څه دغه در توفیقي او هغه درته مخکې کېږي او تی بیا بد وې نو ته د اصلي خزې زوی ستا یا پلار کم اصل دی یا د مور کم اصل زه درته خپله خبره زما نیکه نیکه مې خبره کوله چې زه یو جرګې ته تللی وم جرګې ته تللی وم نو هغه کلي خلقو ویلې چې دا مېلمانه تقسیم کړي دوه درې څلور د یو کور والا بوزي او په یو ځای دا مېلمانه بوج وی یو سړی راپاسېد او هغه وی چې زه به هغه مېلمه کور ته بیایم چې مور یې په 1000 روپۍ شي په دې اپریدو کې که خیال وکړي ښځې خرڅوي که نه لکه د خرې په شان نو چې مور یې په 1000 روپۍ شي هغه سړی به زه مېلمه چې کبی نو زه نه زما نیکه وایي چې ما راپاسېدم او ما وی چې یاره زما پلار خبره کوله چې ستا مور 1 روپۍ پکې کمه وه کني په 1000 شي یو پکې
نو هغه کور والا وی چې بس ته زما مېلمه یې. وی جرګه ختمه شوه، کور ته بوتلم، چې کور ته لاړم اللهم پاک دربارن پاک کیس خپلم کور والا نهارو مام نهار شپه تېره. سهار له بیا رالم جرګه وه، غرمې له بیا ورسره لاړم هېڅ نو، ماښام بیا لاړم هېڅ نو، سبا بیا لاړم هېڅ نو، بیا ماښام بیا لاړم هېڅ نو. په 3 ورځ جرګه ختمه شوه او په یو منډه کور ته راورسېدم. د 3 ورځو نهار او روټۍ مې وخوړه. پلار ته مې دا خبره وکړه چې ما سره داسې چل وی. پلار مې راته وی چې بل چاته خو دې نه دي ویلي. وی ورته مې ووی چې نه بل چاته مې نه دي ویلي، بس تا ته مې ووی. وی بچیه دا ما ته دې مځکه ووی چې په مور کې دې 1 روپۍ کماو، که پوره په زر دې مور شوی وی نو ماله به دې نه وي ویلي، دغه سړي پرده به دې ساتلې. تاسو خیال را نو د اصلي ښځې زوی چې هغه د چا پرده نه فاش کوي، د کمسلې ښځې زوی چې تاسو وګورئ دا نن سبا ټول نظام د شیطان پاروا. دا دنیا فانی شی دی، عریضي ژوند دی، 2 ورځې دي، ټکې به در باندې مازدیګر شي او ته روان وای. نو چې روانې نو چې ته داسې روانې لکه د موره پیدا شوې، تا جړل او خلکو خندل، مبارک شه مبارک شه زوی وش. شیخ سعدی صاحب این چنین زیست وقت مردن تو همه گریان بودن و تو خندان. دنیا کې داسې ژوند تیر کا چې مړ شي چې خلق در پسې جاړي او ته په خندا روانې. قسم په خدای دی یو بزرگ سره مې ملاقات شوی او صاحب کشف ما ته وی بچیا د دې مړو حال درته خدای مخایو. مال ولی ویل چې ساتي وزي په کور کې په کټ کې لا پروتي او په جهنم کې داخلي، په کټ کې لا پروتي، قبر ته نه وړي او په جهنم کې داخلي. نو الله دې امان راکړي. بل یو خبر اخر کې واوري، د دنیا د مفاد د پاره کله مونږ هم په غضب اخته شو چې د ښځې باچایي شته که نه په اسلام کې. د ښځې باچایي ولې وایي بلقیس باچا نه وسه، نو هلته خو ته مولانا صاحب یې او خوله دې هم چالاکه ده او کړتې هم ډېرې درځي. خلک به وایي چې رښتیا وایي بلقیس بادشاه کوم ځای وه؟ بلقیس خو بادشاه نه وه، بلقیس خو بادشاه وه او راله او د سلیمان غلامه شوه او ایمان یې پرې راوړو او ټول سلطنت یې پرېښو. د یو الله او د پیغمبر په شان باندې هر څه قربان کړو، ایمان یې راوړو. بلقیس خو بادشاه نه وه. نو د خپلو مفادو دپاره مونږه د بېنظیرې وخت کې به دا ویل چې ولې بلقیس باچا نه وه. بلقیس داسې باچا وه چې سرې شونډې نری غاړه به ټولو دنیا کته و. خدای ته وګورئ، د خدای لوی ورځې ته یو ملا بنین نو یو سړي ته وی چې یاره پلار دې مړ دی، په بېګانو خوب کې لیدو نو ډېر خوشحالو او تا ته ډېرې دواګانې کولې. وویل چې لږه یخني ده زوی ته مې ویل چې یو بنین راولي. ویل ملا صاحب چاله ورکړم؟ ویل بس ماله یې راوړه که نه بیا به ګورو. هغه وله بنین راوړو. په سبا له ورپسې راغی. ویل استاد څادر خو یې نه و غوښتی پلار مې. ویل یاره که وربلېږلو ښه به یې څادر یې هم وله راوړو. مونږ په دې بلا اخته یو، څه به کېږي څه به کېږي. د دې وجې نه هر وخت په خپل انجام سوچ کوئ، د زړه نه هر څه وباسئ او یو خدای په زړه کې کوي. قسم په خدای دی چې د دنیا بادشاهي به ستا په جیب کې پرته. د دکان کې کله ناست ما کرسۍ باندې خلک ما ته وایي ما دا کرسۍ والله که زه دا کرسۍ د نواز شریف په کرسۍ ورکړم زه به د مسلمان بچی دی. په دې کرسۍ مولانا ادریس کاندیلوي ناست دی، په دې کرسۍ د غرغشتو مولانا صاحب ناست دی، په دې کرسۍ مولانا یوسف بنوري ناست دی، په دې کرسۍ د غلجو میا صاحب ناست دی، په دې کرسۍ مفتی محمود په آخر کې ناست دی. دا کرسۍ چې دا اولیا پې ناستو وستا گر به په 1000 درمان ورنکم، آشنایی به دې په این و آن ورنکما. که یو ځلې مې د زلفې په لاس کې وځي یو ویښته به دې په درس جهان ورنکما. که یو ځلې مې لاستا په بوسه برشي دا نعمت به د جنت په خوان ورنکما. څو نه وینم ستا سترګې که خدای کاندي اسرائیل به تر هغې ځان ورنکما. اسرائیل څوک دی چې ما ته رانږدې شي چې ما ته لیدلی نه یې او دی ما نه ساه والي. جرأت دې ته وایي د عاشقانو. څو نه وینم ستا سترګې که خدای کاندي اسرائیل به تر هغې ځان ورنکما.
ستا تر زلفو پوری نور زلفی سدی خشاک بد چمن ریحان ورنکما رحمان دستا دشوند جام حرام دی کم کټوره چې ستا په شونډو پورې لګېدلی رحمان دستا دشوند جام حرام دی سو د خپلو وینو جام تاوان ورنکما یو کټوره وینې مې چې خپلې قربان کړي نه ستا د شونډو کټوره به د شونډو سره څنګه لګو عشق دې ته وایي درد دې ته وایي چې نه درته څوک بل ښکاري نه د بل چا خبره اورې نه دې پړه کې بل څوکي نه دې په تصور کې بل څوک اور وخت دا وې چې دن تو تیری ہی تصور میں گزر جاتی ہے اور رات کے خواب میں بھی تو ہی نظر آتا ہے ورځم د خدای په تصور کې او شپې خوب د خدای په تصور افر یو خدای منی کنه منی قرآن کې راځي چې ولئن سألتهم من خلق السماوات والارض کته دې کافرونو سوال وکي چې د ازمکه او د اسمانونو چا پیدا کړی نو کافر به په جواب کې څه ویل یقولن الله غیب وې دا الله پیدا کړی نو بیا تاسو په دې بدل کې د کافر بوتانو ته ولې خدای وایي په بوتانو ته خدای پاک ځکه وایي چې لیقربون الی الله زلفا دا واړه خدایان دي هغه لوی خدای ته مونږ دې رسي د کافر بوتان هغه دا وایي چې هغه لوی خدای ته مونږ دې رسي بیا بعضی قومونه په دنیا کې داسې دي چې هغه د الله پاک د وجود نه منکر دي دا نه مانی چشتا لکه روسو زمونږ په دې ملک یا دا کمیونست ملکونه چې دي هغه د الله پاک د وجود نه منکر دي نه مانی ما سره ټلویزیون خو نشته او زه ګورم هم نه و یو ځل کتو ته د ټي وي په شوق تلوم په کوم ورځ باندې برزنیف چې مړو د روس صدر نو برزنیف جنازه د شپې په 9 بجې خبرنامه کې خدا نو زه د چاکور تلاړم مال چې دا جنازه وګورم مطلب نه دا چې روس والا وایي چې خدای نشته نو ګورم چې دا د دې خدای چا مړ کو برزنیف هم د روس لوی خدای او کنه نو دا چا مړ کو نو چې هغه جنازه معمولی ده جنازه روانه ده او د برزنیف خزه چې د شلیدلې ګریوان ورپسې روانه ده او جاړي او دا د تمام روس دا لوی لوی چې دي دا ورپسې روان دي او جاړي نو معمولی ده چې هغه تابوت ته پړی واچول اوس مکه ته ورخته کو خاورې پر راوړل نو ماړه کې خیال وکړو چې د قدرت مالک دا د روس بدبخت چې دی اوس کدی دومره سوچ وکي او عقل وکي چې دا برزنیف چې زمونږ د روس لوی بادشاہ دا چا مړ کو دنه راسا ولې وتا دا سوچ کدی کړې وې اوس د تبلیغی جماعت والاو په برکت باندې قدرت پر روس کې مسلمانان پیدا کړ روس هغه روسیان چې د الله د وجود نه منکرو نن هغه روسیان کلی په کلی ګرځي او د خدای د وجود دعوت خلکو ته ورکوي خیال امره تاسو خیال وکړئ خلک ډیر دي قسم قسم خلک پاکستان کې شته ده ډیر خلک به داسې موري چې تبلیغ والا داسې دي او داسې دي او داسې دي نو زه هغه یو ته مې ورځ وی ما ورته نه معنی خبره بل ده زه تا پیژنم ته سار لا ود پروتي چې ستا خزر راوتی بار او په سره کو ګرځي خپل خزه نشي سمبالول به غیرت نه تب نور خلق څه سمبال دا هغه ډله ده چې نن امریکایان مسلمانان کړی دي اوس یو امریکای ما ته راغله د دې ګوډو دارو را تر وړي اوس یو غنټه وړاندې یعنی ما ته هغه وی چې مولانا صاحب په امریکا کې چې کم کار کوي عقل به دی اوخوځي امریکایان چې کم مسلمانان شوي دي او په کم رنگ اغي بیا د اسلام دعوت خلکو ته ورکي عقل به دی اوخوځي دا اوس نه یو غنټه مخکې خبر بیګاره ته یو ډله رااله د لندن و یو مولانا صاحب پکې واغوي چې ما په لندن کې اسلامی مدرسه جوړه کړې ده او تا تر اغرم چې دواره ته وکي دعوت به در کوم چې ته لندن تراشي او زای مدرسه کې جلسه وکي 300 طالبان دی ویل پکې په لندن کې ما مدرسه جوړه کړې ده او 300 طالبان دی پکې مولانا صاحب هغه ته درس پڑھاوم او نور مرګري دي را سره او واجب راته دا ویله چې یو کال پس پکې د لندن یو انګريزم د دې قابل کېدو ولاده چې هغه به مدرس پکې ولګي او په هغه مدرسه کې به هغه د لندن انګريز درس ورکړي ولی په کوشش سره او په مهنت سره نکی خبره وایي نکی مولانا احمد علی لاهوری رحمت الله علیه د پته ولګوي دا د دومره لوی علم خاوندو او د دومره لوی ولایت او د بزرګۍ خاوندو چې دا علم خدای ورکړو چې قبر ته به ودرېدو نو فوراً به ورته د قبر کشف وشو چې دا مړی باندې لاندې څه حال دی
ما ته پوښتنه کړې وه، ما چې تاسو خو جي قبرونو ته ډېر ځئ، خو د ډاکٹر اقبال قبر ته لاہور کې تلی یې ویلا او تلے معلوم کا کیا حال ہے قبر میں، ویلوں کی حالت اتنی اچھی ہے کہ میں آپ کو بیان نہیں کر سکتا، خدا جانے کہ ان کی کون سی ادا اللہ کو پسند آئی ہے. دا مولانا احمد علی لاہوری رحمت الله علیه اصل نسیکو او بیا د دومره لوی علم خاوند شوی. نو عزیزانو په مهنت سره او په کوشش سره ارس کی مفتی کفایت الله دا د دومره لوی علم خاوندو چې علماء دیوبند بوي چې د ټولي دنیا علم په یو تله کې واچي او د مفتی کفایت الله علم په بل تله کې واچي، نو دا به پیدروند شي. او دا مفتی کفایت الله دا اصل نه نیو چې تاسو تاړو څخکاری نه. نو زما عزیزانو عرض مې داو چې په مهنت او کوشش سره ارس کی د کافرو سره چې کوم مهنت او کوشش کیږي عقل بدی او خوځي. تیر ورځو کې یو تبلیغی جماعت والا راغلی، یو سړی ور سره و چې دا مم راوسته ده تاسو سلام ته دعا ته راغلی، دا څوک دی؟ ما ته وی چې دا د فرانس عیسائی دی، مسلمان شوی دی. نو عزیزانو عرض داو چې مونږ خو روټي خلاصو نه سکیږي نه، دا بعضې ملیان دي یا پیران دي تبلیغیان دشي دي او تبلیغیان دشي دي او تبلیغیان دشي دي، دا روټي خلاص دي ته تبلیغیان دشي دي. تبلیغیان په اور ورګډیږي اور او د خدای د دین دعوت خلکو ته وروړي. مونږ څه کړي دي؟ مونږ خو که جماعت کې یم تیار اخرو که تا کره مړی وشي نما کره غوالنګ شي وی تیری بربادی میں ہے تیری بربادی میں ہے میری آبادی کا راج. ستا چې کور ران شي زما غوالنګ شي څنګه شي کنه رک شي وایي کنه ستا کور ران شو مړی در کرو شو او زما غوالنګ شي. سلوی خورځ خود زیارت پر ور پسې ختمونه کوي. مونږ بوزه دو سپاره وایو پیسې موالو روټای مو که جنازه دی کو صاحب. زما عزیزانو عرض مې دا کولو چې عقل نه کار واله ارشیتا عقل متوجه کوا ارشیتا د عقل کی قدرت دا ماده خدا چې د به فورا تاپوي کی چې دا کار خده او دا کار بد دی، دا زخه کوم او دا بد. نن د انسانانو ته وګوره زناور تی جوړ دي، بنی ادم نه دي، دا زناور تی جوړ دي. لکه زناور چې په ونډه کې سپېګمې نه باسي هغه ته دا پته نه لګي چې بار دنیا ورانه دا او که جوړه د خو خپل ونډه خوراکي غرض. نن بنی ادمونه زناور جوړ. باقی په مونږ هم ډېر اعتبار مکوئ، زمونږ انجام مو وکړو. زمونږ د اسلام چغي چوي دا هم دکانداری وخته. یو پیر سره ناست منو یو سړی ولا لاس ورکو نو هغه کې بچو ډېر سخت موټی کړو نو ما ونه لیدا. دا مې زړه کې و چې د جیب کې لاس ورمنډم چې دا څه دی او بس دا موټی تاسو کوی چې یا خدایا په جمع دوا ورته په جمع او چې هغه لاړو بل یو مور مړی راغی هغه یې صاحب دوا ته راغی وې زه بچی خدای دې خوشاله مونږ باندې هم ډېر اعتبار مکو چې تلک غوړي او زما د خېټې درک درکې لګي ته ګوره ستا په دې قبر باندې څنګه چې زمونږ سره یو هغه اوسېدو یو مزمل نامه و خدای دې وبخي نو هغه به مونږ پورې ټوکې کولې. ما ته یو ورځ وایي چې باران کښېنه بجلیګر ملا دومره چغې مه وه. ما ته لیدلې څه دي لیدلې؟ ما ته لیدلې چې په غټ او سرب مړي باندې ودرېږي نو ویلې تکبیر داسې کوي چې الله اکبر او چې ویل ما غوندې د مور مړی مړي نو ویل داسې کوي چې الله اکبر الله اکبر الله اکبر. هوایي ګرمي نظر کوي ویل چې سرب ملای کله خپوته تبارک الله په خدای باور وکړي دا مني. دا خانان نوابان یو دې جنازو کې کله زم پکې وځای شم نو چې ګورم دا خلک تبارک الله ذکر دې هو عالم الکه دا سپېګمو ته واچوي څوک الله لا اله الا هو الحي القيوم لا تاخذه دا دې سپېګمو ته واچوي. دې برتا کال کې جنازه وا نو سړی غوړو نو چې دا تبارک الذی او آیات کرسی ویل دې سپېګمو ته واچو نو زدا سي خلای غوندي ورنږدې شو الکه دا څه دی وکړه ما تر چپ شکنه من نه دا تاسو وکړه ول تبارک الذی ویل چې دې سپېګمو ته دا خاورې واچوي مالته په ایمان وای چې په دې خاورې به خدای فریدي دا دې خدای او قران وو ما ته خدای دې ستا به خو پاس حاضرین نه کول